کورنوی چارو وزارت وایي په ارګ د راکټي بریدونو اصلي طرحان نیول شوي. د نیوز پرې چینل لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ، په موږ ډېر تازه او مهم خبر ته. افغان حکومت وایي د اختر په ورځ پر ارګ د راکټي بریدونو اصلي طرحان نیولې دي. کورنوی چارو وزارت ویلي چې د پولیسو ځانګړې کېدې په یو لړ عملیاتو کې د کابل ښار د پنځمې ناحیې په مربوطاتو کې هغه کسان نیولي چې د اختر په لومړۍ ورځ پر ارګ د راکټي بریدونو پلان طرحه کړی و. د دغه وزارت ویاند میرویس تنگزی ویل چې دا بریدونه وسلوالو طالبانو طرحه کړي و او نیول شوي کسان هم د دغه ډلې غړي دي. د ده په وینا ټول ټال په دې تور څلور کسه نیول شوي چې تر دې وړاندې هم په کابل ښار او پغمان ولسوالۍ کې هدفي بریدونه او ورانکاري فعالیتونه ترسره کړي و. د اختر په لومړۍ ورځ د اختر د لمانځه د مراسمو پر مهال پر ارګ راکټي بریدونه وشول چې تر دې دمه یې هیڅ ډلې مسؤلیت نه دی منلی. طالبانو هم د افغان حکومت په وروستیو څرګندونو غبرګون نه دی ښودلی. لیدونکو له ملتیا مننه ښې چارې.